د شمالي اتلانتیک تړون یا ناتو کلنۍ سرمشریزه نن د متحدو ایالاتونو په پلازمینه واشنگتن ډي سي کې پیل شوه. په دې سرمشریزه کې چې درې ورځې دوام لري، د نورو موضوعاتو ترڅنګ د ناتو مشران د دې سازمان د جوړېدو 15مه کلیزه هم لمانځي. خو دا سرمشریزه په داسې حال کې پیل شوې ده چې نړۍ له بېلابېلو ننګونو سره مخ ده. زموږ همکار سید عزیزالرحمن د ناتو د دې غونډې له ځایه په خپرونه کې راسره دی. عزیزالرحمن صاحب، سرمشریزه څنګه روانه ده او پر کومو اجنډاو یا موضوعګانو باندې بحث کیږي؟ سر د سرمشریزه لومړی ورځ تازه فایل شوې ده، او دغه ورځ یا د لومړی ورځ د یو ګردی میز په جوړېدو سره فایل شوه چې دا ګردی میز د ښځو، سولې او امنیت تر عنوان لاندې جوړ شوی ده یا اوس هم روان دی. او په دې ګردی میز کې په هغو هیوادونو کې د ښځو وضعیت ته اشاره وشوه چې هلته د ښځو وضعیت، بشري حقونه یا بشري وضعیت د اندېښنې وړ ښودل کیږي، چې په دې ډله کې د افغانستان نوم هم واخیستل شو او د طالبانو تر ولکې لاندې یا تر کنټرول لاندې د ښځو بشري وضعیت په افغانستان کې د اندېښنې وړ توصیف شو. خو د ورځې په اوږدو کې، یا بهتره ده چې ووایم چې لومړۍ ورځ تر ډېره بریده پر دې باندې متمرکزه ده، یا د ناتو د 15مې کلیزه باندې متمرکزه ده. او په همدې تړاو به نن مازدیګر د واشنگتن په وخت یوه ځانګړې غونډه له دې سرمشریزې د جوړېدو له ځای څخه لرې په یوه بله ودانۍ کې چې د اندرو میلون ایډیټوریم په نامه یادیږي، هلته به یوه ځانګړې غونډه وشي. او په دې غونډه کې به ولسمشر جو بایدن هم خپله وینا واوروي. البته دا هغه ایډیټوریم دی چې 15 کاله مخکې د ناتو تړون په همدې ایډیټوریم کې لاسلیک شوی و. خو سبا او بله ورځ چې د ناتو د سرمشریزې دوهمه او درېمه ورځ به وي، تر ډیره حده پورې به پر اوکراین باندې به مشران وغږیږي. او اټکل دا دی چې په دې دوو راتلونکو ورځو کې د اوکراین سره پر مرستو باندې ځینې تصمیمونه هم ونیول شي او اعلان شي، او د ناتو عمومي منشي وړمه ورځ دا خبره وکړه چې د کومې ورځې څخه چې روسیه پر اوکراین باندې یرغل کړی دی، تر نن ورځې پورې هر کال د اوکراین د ناتو غړي هیوادونه شاوخوا 3.5 میلیارد ډالرو په ارزښت د اوکراین سره د فوځي تجهیزاتو مرسته کوي. او هیله مندي څرګنده کړه چې سږ کال هم په دې سرمشریزه کې لږ تر لږه په همدې کچه د اوکراین سره د مرستو اعلان وشي. د بس بله موضوع چې مشران به پرې غږیږي، هغه په اوکراین کې د اوکراین په جګړه کې له روسیې سره د چین د احتمالي پوځي مرستو موضوع ده. او په همدې تړاو په سیمه کې د چین پر نفوذ باندې به دوی غږیږي. او په همدې دلیل دلته د ناتو د مشرانو سره به د استرالیا، د نیوزیلند، د جنوبي کوریا او د جاپان د هیوادونو چې د ناتو غړي نه دي، د دوی مشران او یا استازي به هم ګډون ولري او پر دغه موضوع باندې به بحث وکړي. چین او روسیې دواړو ویلي دي چې دا غونډه به له نږدې او په ډېر ځیر سره څاري. سی نو د اوکراین مسله او د چین نفوذ په سیمه کې د دې غونډې دوه مهمې موضوعګانې جوړوي. اما که دلته بیرته راشو د امریکا له زاویې نه دې مسلې ته وګورو، له ولسمشر جو بایدن څخه دا غوښتنه چې د ولسمشرۍ د ټاکنیز بهیر څخه ووځي مخ په زیاتېدو ده. د جو بایدن سیاسي راتلونکی تر کومه حده پورې د ناتو د غړو ترمنځ اندېښنه راپارولې ده؟ دوست صاحب، دا پوښتنه پرون د سپینې ماڼۍ څخه هم وشوه، او سپینې ماڼۍ په ځواب کې دا وویل چې د ناتو غړي هیوادونه او مشران د ولسمشر جو بایدن د راتلونکي یا د سیاسي راتلونکي په اړه هیڅ ډول اندېښنه نه لري. خو ځینې څېړونکي په دې باور دي چې که چیرې جو بایدن ونه توانیږي چې په راتلونکي ټاکنیزو ولسمشریزو ټاکنو کې بریالی شي او ډونالډ ټرمپ واک ته ورسي، نو کېدای شي چې ځینې د ناتو غړي وارخطا وي، ځکه چې د دوی په وینا ځینې د ناتو هیوادونه په دې باور دي که چیرې ډونالډ ټرمپ بیرته واک ته ورسیږي، نو کېدای شي چې د متحده ایالتونو د مرستو کچه له اوکراین سره یا کمه شي او یا هم لمنځه لاړه شي یا ودرول شي. نو په همدې دلیل ډیپلوماتان او څېړونکي په دې سرمشریزه کې جو بایدن په ډېر ځیر سره به دوی وڅاري او وبګوري او تعقیب به یې کړي. خو ولسمشر جو بایدن دا ویلي دي چې دا یې تکړه دی.